اوبه د فصل د پاره د جون حیثیت لري، او چې کوم فصلونو ته اوبه کمی وي نو هغه فصلونه د زیات پیداوار ورکولو جوګه نه پاتې کیږي. د خیبر پښتونخوا اکثره خیراز ځمکې د غټو دریابونو نه راوتلې لختو باندې اوبه کیږي، او هم دغه شان د چارسدې د رزړو په سیمه تقریبا 10,000 جیره په پټي د شامبوړ په اوبو اوبه کیږي. ولې لختو ته د پخو غاړو د نشتوالي له وجې په لختو کې ځای په ځای سوري شوي دي چې له امله یې پټو ته وافر مقدار کې اوبه نه ملاویږي کومې چې په کار دي. د شولګرې زمیندار معزوله او پرویز وایي چې سوکال لړوان دی به د اوبو مقدار مناسب و نو د دوی فصل پیداوار به هم زیاتو، خو ولې موجوده وخت کې د اوبو د کمی له وجې پیداوار هم کم وي او د مرضونو حمله هم ډېرې شوي دي. نو مسلې خو دغه دي چې لکه د بندونو خبره ده، دا چې څنګه بندونه ټیک وي مونږ به روغې اوبه راتلي. د پارچاو مسله ده په هغې اوبه ځي بره د سیند د خولې خبره ده، هلته هم راپسې اوبه بند رابند کېږي. دا درې ګنټې دي، په درې ګنټې کې زمونږ کنال دوه پټې اوبه شو چې دا اوبه مونږ د سیر راتلي نه مونږ به دا شپږ دوه پټې اوبه کړو. دا پټې دي به اتیا کړي مثال کول، او چې د اوبو مسله ده اوبه نه رسېږي دا سلوي هم نه کوي. نو زمونږ مسله ټوله ده اوبو ده، چې مونږ ته اوبه وي زمونږ فصل پیداوار ډېر. اوس مونږ ته ډېر تکلیف دا دی چې زمونږ نه هغه اوبه بېځایه ځي شامبوړ ته پرو دي، چې دا مونږ ته دغه پارچو کې مسله واچي چې هغه ځای بند شي، او چې حکومت یې رالو کې قوم یې نه شي کولی چې بیا په اوبو مونږ څه کوو که روز ټوکار وشي نو مونږ ته خو څه پیدا نه کوي. په دې باندې دا بیماری راځي چې دغه خکیږي نه مدل ته وای نه دي هغه خوري، باقی چې کوم دی نو لکه اوس ما زمونږ دی مرګري تا خبر وکړه کنه چې شپېته کړي کوي بیا دېرش کوي چې اوبه ډېرې بیا وای نه نه کنه. د وبخور په لختو کې د وښو راختل یا د غاړو نه پخېدلو له کبله په لختو کې ځای په ځای سوري شوي دي چې له وجې یې ډېرې اوبه ضایع کیږي. د وبخور د غاړو پخولو ذمهوار اداره اریګیشن تقریبا د خپلو حدودو نه 1.5 کیلومتره لرې پرته ده. یو کروندګر چې د 13 ورځو راسې د وبخور د ستونزې حل کولو لپاره دې دفتر ته ځي، خو ګیله لري چې په دفترونو کې افسران نه وي چې له وجې یې کروندګرو د یو شمېر ستونزو سره مخ دي. دومانه ده نن نه لسمه ورځ ده دلته زم راځم، دلته بیا سوګیدار ته وي چې ستاسو د محکمې ولې خدا په دغه کې دي په شب قدره کې زمونږ د پټي اوبه ده نه ده چې اوبو لاندې دي زمونږ پټي اوچت شي، دوی حکومت کار شروع کړو سفر هغه څه په ډاګه سي پرېښې دي زمونږ چاته خپل پر یاد وکړو. په دې حقله چې ډیوه ریډیو د اوبخور د لختو د غاړو په خولو محکمې چارواکو اس ډی او اقبال خان سره تماس ونیول نو هغوی وویل چې دوی ته د میډیا سره د خبرو کولو اجازت نشته. کروندګرو وویل چې په دې سیمه د اوبخور ستونزه د 13 کالو راسې پرته ده چې د وجې د متعلقه محکمې د افسرانو بېغوري ده. ملک وقاص خان، وایس آف امریکا، ډیوه ټی وی ریډیو، چارسده.